تاسو خوب د خوراک ډیر زګون ته تلی خو د سوات مین بازار د خوراک دازه د خپل روایتي خوراکونو او بیا د خاورین لوخو د لاسا ډیر مشهور دی د منګوري مین بازار په میانو کوسه کې د کودرین په نوم مشهور دیزه کې روایتي خوراکونه لکه پیتی سابا شوملې کړي چولستانی کڑائی او دغه شان نور رنگ پر رنگ خوراکونه ملاویږي کم چې په کټوو کې پخیږي او بیا په خاورین لوخو کې ورکړی کیږي د خوراک د دغه ځای مشر ناصر خان وای د ډیر وخت نه د خوراک کار کوم خو د روایتي خوراکونو دغه ځای د تیر شپږ و میاشتو نه چلوم کم چې خلکو ډیر خوښ کو ډیر ټایم نه زما ذهن کې و چې یار داسې یو سیسټم جوړ کم چې بل ځای نه وي بالکل نه وی بل کم خوراکونه چې زړه خوراکونه خاص کر سبا په خپل زما ډیر زیات خوخي نو داغه سره سره د انور سیزن عمر غری شو وس نوی دغه په کې شروع غټ خپم شروع کړه سو پنځه چې ورته وای او کچا د ګډانو خپم کو شوملې مو زه خپل پي واخلم خو د سې کس می کتل چې هغه سره مدا کړی چې رور یو مانه لس روپۍ سی واخلا خو سوچه پی برا که نو دا تقریبا شپږم میاشت زه په نیم پوه شوی چې دې کې داسې ملاوټ کړی هغه نه پی والم هغې نه ماسته جوړ کړم بیا ته شملې وکړم کوچ وباسم کوچ نه بیا غوړي دا ټول زما لاس نه وځي په خپل لاس یې کوم د دغه روایتي خوراکونو سره سلاد کورا اچار اصلي غوړي او کوچ د دغه خوراکونو په خوند کې زیاتوالی راولي او هم په دغه وجه خلک دې ځای ته راماتي یاره دې تقریبا دا څه میاشت کېدونکې دی چې لکه ډېر زیات تقریبا د 12 بجو نه والا 3 ایدی تاسو مخ خبره ده 3:30 بجو پورې بالکل زه فون هم نشم اٹین کولای یره زما درې ائټم لکه مطلب کاغه هر یو کس راځي کد چا خوخ نه هم خو یره دغه راکا سابو شوملې کړي قیمتونه بالکل نارمل ما خودي 100 روپۍ پلیټ په کټو کې پښوی دغه روایتي خوراکونو لا خلک د لری لری زیګونو ناراضي سوک چې دا خوراکونه دغه ځای په خاورین لوخو کې هم خوري او د ځان سره د پارسل په شکل کورونو ته هم وړي